السلام عليكم. عليكم. سنة جميل، اوه الولاد څنګه شي جوړي؟ شكر دي استاد وغاني سبنات تنجي وانا زه شام څنګه شي جوړي؟ الله خدي دق زي اللي بطا سماوا ايمان څنګه شي جوړي په خیر ساتمان دي؟ ولا الحمد لله استاد وغاني چیرې سره کور کې بخي مونږ د پیات کې نه یو سا مړ ما ته ستا چا کی سکړې وای دای جړا دې ما دنه بیا ځان لري ساتو مول څنګه شي جوړي؟ بیا را ته پته ولنګي دا خو جنۍ دوا دی ورې بیا بیا ما بیا ته میرا بيجه سره شروع کړه. نور شي جوړي؟ ولا الحمد لله قلاره قلاره څنګه جلې بچی دي څنګه دي خپل خی ټول خ دې ته خپل شي جوړي؟ ولا شکر دې خیر وخیرات. وخت څنګه تیریږي؟ ژمی سره څنګه یې؟ جمعي بس خپله پته ده مجرد ده سړی سخته تیریږي. ښه زه خدای دې همیشه خوشحاله وساته. امین کی بس خوشحاله بشم چې بس کله واده وکړه. زه خدای پاک دې تاته یو ښه ښایسته ښځه په نصیب کې کړي، زه درته دعا کوم. ما ته پته ده چې ته خو خپل ځان نه یادې، ځکه ته خو ښایسته هم نه یې او ښه هم نه یې. خلق دې سي کوي زما په شان دي له خدای خيستا او خکولي او ګلچين میړه درګي. خلق به دي چې خدای پاک دې کزان یاد دي چې خدای پاک دې زما په شان خيستا او ګلچين او خيستا مبارکه خزه زما په شان درګي. کچرت دا دعا کته چرته خې دا دعا پتا لګيږي وې ته له خدای خيستا خزه درګي. ته یعنی ته خزو کې نه راځي نه جنکو کې راځي کنه. خو ما خو دې ته دعا وکړه نو دعا دې وکړه ځان د پاره. نا څنګه نور شي جوړي؟ یار الحمدلله په دې شی جوړي خو دې پرون نه وغول ما دې ورې ده ته څونه شی جوړي چې نورې خبرې سره نشته. ولا کرونا یم کرونا سوی ما او مریض ای او ولا کرونا یم دغه کوم کرونا ای په جرمني کې او درې ورځې کې قرنطینې ما او ته و تشناب کې چولی؟ نا کور کې ما خو یعنی پرون لاره معاینات مې کوی کرونا یې کور کې کښېنه. او خا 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 ولا کرونا تاسو ته ډېر تکلیف مې کنه. او انسان ته به بیخي ډېر تبه کوي. سمه ده سمه ده یو کیسه نشته نه ده ریکوست یې ما ته ډېرې راځي یار وی وولم سان ډبل ټیپ وکړه انجینۍ ته ډبل ټیپ وکړي کلیوال انداز دې ډبل ټیپ ډېر خوښېږي د سره بچ ما قلم ګیم لګوي ولی ولا اله پیادی کی سما تا اول ته به ما سره لایف راتلی کنه. نو څه سره راغلی خو غوا خو نه سکنه سما به درته ویل سي زما خو ته سره خندا راغله به ما ته گیم بندوې ته پیادی. ستا طرف ته بزړې خنداګانې درول مې وکه سم نشته. سپنا ا قربان اس یو خبره ده ته وکم خو صحیح خبرې وکړې خیر دی خبرې کوم سپینې سپینې خبرې به کوو راځه نن مړه وادي نه زه لکم ته جنۍ مجرده ته مجرده ځیم صحیح سپینې خبرې به کوو. اول خو راته دا وایي چې څو کاله نه تا مولا دی وایي که ته دروغ. زه د اویا کالو یم. اویا کالو ښځه خو د کټ نه نشي جګېدی ته څنګه اویا کاله نه؟ خو اویا کاله نه یم نو یعنې تا بیا ښه ډېر ودونه کړي. سالو تو الله توبه بیا کلنه خزه دلته ما سره لیبتي سکره غي. یو وخت به زه د زړه ډاډه نه تا سره لایف راتلم فریو کې به نه تلم اوس ډارېږم فریو کې خلک ځي. نو خولې ته د کورې ما اچولې پاریو نم ډارېږي خطر لایته شي لپاره راځي دا ویډیوګانې شي لپاره اچوي خو سپینې خبرې کوو که نه دا خلک جنۍ هر هغه هلک چې وایي وا درې زه پاریو کې ګرځم دا کوم هغه بد کوي ځکه په دې خاطر هغه خو لایب ته په دې خاطر راځي چې زه دې پاریو کې وګرځېږم. والله قسم دې خط سره زه ته خپل ځان یادوم بیا دا نور یادوم هر هغه جنۍ وا درې چې په راځي لایب ته دا وایي چې داسې لیوغه هغه دې لپاره راځي چې زه دې لایب کې پاریو کې وګرځم. زیاتره جینه کوي وادې روي د پسان په سر اګمال مګي چې زه ولې ولاسه راشم ما پاریو کې وګرځم. سپنا نور ای او کنه خو سترګې دي خېدي نور والله نه پوهېږم د خټکې وجود به دي څنګه دونه کوي دونه کوي غونډه بنډه یو پیزا خورم کنه ولا په خېټه خوډېره مړی قسم نه کوي سره ګپ لګوم.
چیرته د پیزا ولې د بیا بالا زه در پیاده ژم ښه بيزي ډيري خوري او ولا پیزا خو مې ډېره خوښېږي ولا زه برګري خورم څنګه سول خیره سره اسناد دې واخیست که نه الحمد لله اسناد خو یې راکړه خو پاسپورټ مبارک نه درک زه دغه جب دغه د کومې ورځ باندې څو ورځې بعد درځم جرمني ته انشاءالله انشاءالله ابل زلیم راغلی زه دې ونه لیدم تا زلی سره راغلی ما وینه انشاءالله پاسپورټ دې نه اخیستای نو چې پاسپورټ مې نشته ریسپیسي خو راسره شته دی لابي برو مننه زه شکر دې اسناد درکم هغه هم ډېر دی نه درځم جرمني ته دا پیر درځم څو ورځې بعد درځم برو مننه لاف يو برو اغه دا دې سلام له ما سره مومینه اریانا رسولان ته راځي کنه او ول تم درځم او اریانا رسولان مونته نسی دي ته کوم ځای کې اوسېږي زه اریانا رستورانت نه ما په لو دې په لګر ځم را ګرځم اریانا رسولان زه ډېر کم لري لاف يو برو مننه ډېر دې خوای لګ لري ملک ډېر کم ما تا به سر چرته وګورو د اشوکانو پل کې زه اوس اشوک نه یم چې اشوکانو په پل کې به ګرځم خو هلته دې وینم بلا هماغې چې کې هغه ښایسته ځای دی اته لاړلې اشوکانو پل ته کوم کلف دې بند کړو که نه نو زما خو چا سره مینه نه ده شروع کړې کلف څنګه بند کړم خو موږ هم چا سره مینه نه لرو خو کلف بندوو نه نه مې ده بند کړی نه نه دا هم دروغ ویلي ته ما ته پته ده لاف يو برو مننه یاره دا دروغ ما خپلې زه دغه دی خپل ایمان مه کمزوری کوه دروغ ایمان ته تاوان لري سپنا یو خبره ته کوم د ځان له ژوند تاله خوند درکوي والا څه به کوو نو مېړه وه که کنه یو بوډا سړی وه که قصه ختمه ده اوکې سمه ده که زه به سبا ټیک ټاک کې ویډیو جوړه کړم که سپنا سره څوک واده کوي خو دې رسول ته وګورې سره واده وکړي نه ولی رشتي نن سبا په ټیک ټاک ملاویږي رشتیا ګو رشتیا ګو خو ته سبا ګوره وا درې د باندې ټول نه لکان دا ستا نمبر وغواړي چې مه کوه پوښتنه ټیک ټاک کې خلک رشتي کوي او دا دلته اوسې لیکي وایي زه کوم زه کوم زه یم زه یم او څنګه شو زه خبر نه وم ماته ماته په قرآن مې درته وخوړل ولا چې سبا درته چې ښایسته میړه پیدا کړم چې مه کوه پوښتنه زه کوم وای زه کوم زه کوم والله زه ما دې قرآن وازه دلته پی لز زرو شپږ سو کسان دي ټول دې کوي سپنا دا مو په نوم جینې وادر جرمني کې او بیا ما زما قبول ده زه به چی کوم دا غزا منو نه خو و د رښتیا ګوس په ټیک ټاک کې ودونه کیږي په ټیک ټاک کې ودونه کیږي خو راځه دا که زو دا میدان که سبا مې د میړه پیدا نه کوزه بده هندو بچی ما په دغه جرمني کې الکان به جستا به کیار الک خوښ شو دی اوس په ژوندګي د سره جوړه دار الک چې تاسو سره ته خوښ شو دا غي سره جن جوړ کا اوکي زکه په دې خاطر به مولا دا نه ځان نه ګرځي دا ځان نه ناس ته مال بي خي خو نه راک خو هغه د نصیب او قسمت خبرې دی ولې ولا څنګه د نصیب او قسمت خبرې او څه وخت انسان نصیب کا تکلې خر دې راځه چې ورودي خې جوړوړي دي هر خوا چې وی وړي لا بي برو مننه څه وخت راځي په کوم تاریخ کې راځي څلور ورځې بعد درځم څلور ورځې بعد جرمني ته رښتیا ګو والله اوکې زه بیا ته انبوکس کې لیکم چې بیا راغلی زه غواړم در سره ووینم نه نه انبوکس یې مه لیکه زه په انبوکس اچم په لیکلو نه پوهېږم زه خپله چې درلم زه ویډیو جوړوم په جرمني کې نو زه تا په جرمني کې لیکم چې پیدا کوم اریانا رستورانت سره واده ما سره ته ما نشه پیدا کولای ته دا بل اس می چا جرمنی ته درغله ما ټیلر دا سن اټرن نجر اخ کته کېدل ما ویډیو دی نو ما په جرمنی کې 500 زره خلک غريزي نه خو بیا وای و ته زه غواړم د ښه ته سیاسارو سره وینم چا سره سیاسارو سره تیر سیاسارو سره ویني نه ته بیا وای خلکو ته ورته زه د ښه ته لیک سیاسارو سره وینم ته سیاسارای خو سیاسره ورته وای وو ما سره خو چې ملاویږي خو ټول سړی نه خو هغوی ته داسې وای سره ملاویږم زه چې درلم ان شاء الله تعالی وادي ورو سره ګورم خو ما سره به مرور ټول لکان به را سره نور زه به را سره زبی به را سره کاش به را سره دوه ورځې راځي دوه ورځې بلجیم کې تیرو جرمني کې بیا هم سیزم سویس ته کوډنۍ مې مغسله چیلي کې مې مغسله ځنګل ته زما
لا ياختي كيجي جرمني دير ياخدي اسا کینه ما مونږ په دې لارې سونه سختي تیرې کړې ولا کدل ته دونه لارې سختي هم لیوانه ټوله لکان وای زای ما زای ما یو قران یې 200 نه سکم 200 نه پر ولي کل وای زای زو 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 راشه دې دې لکان ته راشه اوس ور ورسې کوم ته مجبور یم دې کې تعالی وسه خاون پیدا کړو واتس اپ مېسېج دې لکان په واتس اپ مېسېج وکړې وای زی وسره کوم نو ستا واتس اپ چته دې زما نه ملګری ته مې وکړل لکان ورته ها ته واتس اپ نه لرې ما واتس اپ نه ډیلیټ کړی هر څه مې ډیلیټ کړی زخه دې کړې دې په مزایمات کو خلکو ډیر زیات زنګونه را روان دي یوې ثانیه کې سونه زنګونه ما ته ما ته ان شاء الله تعالی سپنا ما ته برو سره خبرې وکړو غب شپ بوله بیا درزم سلفي صد هغه پر خلای پونه به ترازو غواړم ان شاء الله تعالی د سره وګورم ما دې ان شاء الله بیا نه دې لاندې سم نه نه زین ان شاء الله الله فهمم تاسو را ملاوي کوم ځان بچاو وس ټیلوام غزنګ دا سره جنې سره وکړه ملاو شو وز د سره ملا شو هغه سره ملا یا مرحبا وی دا د جنې مړه تا سره ملاوي کوم د سره او د هوجو نش کړو ته نن کې یو تا په سوډه مړ مار پرې دوستانو ټول نه مننه دوستانو ټول نه مننه نه را ټوک یا ماشاءالله ما فی مشکل ای تا په سوډه مړ مار پرې غم زایما زایما تاسو زمانہ ډیر مجرد و شنو یا شنو صبر وکړه چې دا ورور موال سنگل دی دا خو واده وکي به تاسو ته واده دی یار ګورې کلیوالانو هر هغه انسان چې په خپل په خېټه مول نه بل به سور کې خنیم بل ور کې نیمه په خپل او خري دواړه سره گزاره وي څنګه زمام ځان پرې وطن دی خو تاسو کوم پتا شم ځان پرې وطن دی خو کنه تاسو په سوله باندې فریدم وای وای نو اجړه کې جیب سمت لبلی زین دوم مخ کیسو سلام علیکم وعلیکم سلام تا به د خوږی ګوړی کار کو په دې خاطر باندې استغفر الله استغفر الله یا بابا یو غدايه باګ بس ګب ما زکتي تاسو هم دې ګب تناسي آرام شه نه تا زره ګب نه لګولې کیږي څوک چې سبحان الله الحمدلله وي هغې نه باید ښه خبرې وشي نو ته ما ته ښه خبرې وکړه که نه په ټرېننګ زه به تا سره ډېرې ښې ښې خبرې وکړم ما دې ورید الله تعالی جنتونه درکړي آمین سره ستا انشاءالله ته په جنت کې څه غواړې خو لا بنده که جنت ټول چې هر څه په کې هغه ستایي لکه مطلب بیا هم ستاسو ارمان هر ارمان هلته پوره کېږي که نه زما د زړه ارمانونه ټول خدای ته ورکړم مطلب داسې چې د زړه ارمان دي مطلب زما د زړه ارمان دي چې زال د لاړ شم زه وتم چې په جړاګانو ډېره سخته تیره شي خدای ته په اسانه کې بیا دلته نه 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 ګل چل د زړه ارمان وایا بل د زړه ارمان مې دا دی وای دی ورېد جمال خدای په خو خاصه شل ګوري تل تراکي امين سره د لغړو لوړ شي اله زما په آی ډی باور نه راغی الله لوړ ځه خو په یوه کې لوړ زه د لوس ما ټکور کو خو په شکر او بس ګرمې مې وشو لوړ شي ته وي لوړ نه ټمو کی ته وي آی ته په دین د پلار نه مې جوړ کی لوی دوستانو مننه اکثر ستم یارے ٹول مر دے غم یارے یارے خود من دا کو نہ پزینے کی خود دل کی کل اخ کتا کو کلی پور تا کو دوستانو دس چل بو گو بڑی براو صبر کو صبر ایچ کے کما دے ایچ کے ما سر فرینڈ ہے چا سر فرینڈ کو نتا بلاک دا کرن فالو کرن مهرباني فرند دوستانو اکثر سی تن یارے
صبر وکړئ دوستانو، زه ګورم که کس هغه دی که نه، بس بیا به داسې چلوږو چې بس وروا بیړه اوده به شو. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو ودرېږئ، دا جینۍ نوې ده، چار څوک ده؟ ما سره فرنډه تصویر یې بدل کړی دی. چار څوک ده؟ آی ولی اللہ، سلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہو؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. تم اتنے دن لائف نہیں آئی ہو یا تمہاری پکچر بدل گیا؟ نہیں، میں لائف روز آتی ہوں، آپ آتے ہی نہیں ہو، آپ میری پک ہی نہیں کرتے. میٹی ویلکم. لیکن تمہارا منہ بہت بڑا ہے یار. اچھا یہ دیکھو، یہ کتنی بڑا منہ ہے یار، اتنی بڑا منہ. تم بہت اچھا انسان ہے، تم واللہ بہت اچھا انسان ہے. مجھے تعریفوں کو تاف لوگ اور نور چکا ہوئی بس ہو یا میں نمازہ کو پتہ جا. ولی اللہ، ولی اللہ، تم اتنا پیارا کیسے ہے بتاؤ؟ تو ورے منگا خوش ہے ابل کو ناٹھا ورم لائف راگ لے دیں. دوم نے تعریف مکہ ہوئی خدا رسول تو بوری منہ پلک کو نا برا نورا کش احمد لائف دے خواست سوڑا یخ تو درے دنے کی گی. دس دن سڑی بچے احمد. احمد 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 سڑیخ احمد سڑیخ ما تو خوی بیخی خیلی نه یارا. کمارا با جنیم نشت جیم واو خیری چیره جوهره؟ نحمنه علاکان تو لگه ده ولی اولا تب تب دا ما سره چاټ کړی دا تو درې کوي دوستانو ته ما سره یو جینۍ دا شنه کافره ده. اول دا راواخلم هغه هم چا سره ایډ شو نه ورته کېږي دوستانو. زړه مې پیشین شو ته وای ما ته راکا زو ته وایم کونه راکې وای نه غلی شي کونه کونه خبرې مه کوه سبب ما کوه ګوره دا خبره ما کوه عبدالله وا نور وایه که نه ولی الله څنګه چل دی ښه یې جوړ کړه شکر دی وخت ساعت حالات واقعات ستړی ستړی جوړ احمد ته نه کېږي دوستانو. سڑے بتا سو پہ چوڑا مڑ مار پہ ایک دم دس چل بہو کچھ کہیں بے خود ماں کی میں انرجی خلاص ہے سہی رہا. اللہ فمان خش پا ان شاء اللہ سے بابا گپ لگاؤ ٹول تھا بگ ریسپیکٹ. اللہ فمان بگ لو ٹول تھا بگ ریسپیکٹ کمنی میں زیادہ خبر ہے شی بخش کا وہیں